راشه په خندا شه په یو کړس مې را ژوندی کړه راشه په خندا شه په یو کړس مې را ژوندی کړه ګل مهرباني وکړه واپس مې را ژوندی کړه مننه راشه په خندا شه په یو کړس مې را ژوندی کړه ګل مهرباني وکړه واپس مې را ژوندی کړه. سلامونه ملګرو، نقیب یوسفزی یم. په دغه هیله چې روغ جوړ به یې د روښانه ستورو نه. ملګرو نن را سره بل هم یو ستوری دی، علي فرمان صاحب را سره ملګری دی. راځم به د دوی طرف نه او چې تاسو لپاره ته نه کلامونه هم ریکارډ کړم، ژوند په هکله به یو څو تپوسونه هم د دوی نه وکړم. فرمان صاحب ډېره زیاته مننه، هرکلی درته وایم چې موږ له مو وخت راکړو په دې دومره مصروفیاتو کې او خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه نقیب یوسفزي صاحب. یقینا چې دا ډېر ګران کار دی په دې ګرمۍ کې او په دې مسافرۍ ژوند کې تاسو دغه 18 نمبر نه راغلی او دلته هم تشریف راوړو. نو یقینا دا ډېر ګران کار دی په یو شاعر پسې ګرځېدل او بیا د هغې نه غزل ریکارډ کول. دا تاسو یو بهترین کار کوئ. تاسو مثال دا ډېر ښه ګام دی د پښتو ادب دپاره، ډېر زیات ښه کار دی. ډېره مننه د روښانه ادبي ستورو، ستاسو هم ډېره زیاته مننه. ډېره زیاته مننه فرمان صاحب. فرمان صاحب که دغه ملګرو سره خپل لنډه شان پېژندګلو وکړي. زما نوم فرمان علي فرمان دی او د لوی اردیر جندول معیارو سره تعلق ساتم او زیاتتر ژوند مې په سفر کې وشو، ځکه چې د 2011 نه سفر ته راوتی یم او مطلب امارات کې هم ټیم تیر کو، سعودیه کې هم ټیم تیر کو. د امارات پښتو ادبي چمن دوبۍ دا خبره زه په ریکارډ راوستل غواړم. د دې چې کوم بنیاد دی دا مونږه 4-5 کسانو ایښودی و. غالبا په هغې کې زموږ سره محترم رحیم بنګش صاحب و، سرپرست اعلی او د زاهد صاحب و، مینوش خټک صاحب و، ځلان اورکزی صاحب و، مصطفی تنها صاحب و، شاکیاز وصال صاحب و. که زما نه څه نومونه پاتې شي نو بخښنه غواړم. که 1-2 نومونه داسې زما نه پاتې شي، ګلسلام افریدي صاحب و. په هغې کې مونږ چې کله بنیاد کېښود د امارات پښتو ادبي چمن دوبۍ، نو مونږ به پروګرامونه په اجمان کې د رحیم بنګش صاحب په ځای کې کول. یقینا په هغه وخت کې مونږ د عهدې داسې برای نام تقسیم کړې. ځلان صاحب صدر شو، داسې زاهد صاحب جنرال سیکرټري شو، ما ته خپله هغه فنډینګ عهده راکړه. خو ما به کله کله په رحیم صاحب باندې داسې سوال هم کوو چې مطلب دا ډېر ګران کار دی چې مثال مونږ د ملګري راجمع کوو، دا اوس 5-6 کسان یو، دا خو ډېر ګران کار دی. د مونږ ته ډاډ راکوو، دوی ویل چې انشاءالله داسې وخت را روان دی چې په دې کمره کې به دا کسان چې کوم دي شاعران ملګري دا به ځای هم نه کړي، دې ته به غټ حال نیسي. بیا ټیم په ټیم ملګري زیاتېدل او الحمدلله اوس په امارات پښتو ادبي چمن دوبۍ کې د 50 نه زیات شاعران دي او د هغې چې کوم دی د چمن په نوم باندې کتاب هم چاپ شوی او مثال په هغې کې 50-60 شاعران د هر شاعر پېژندګلو د هغې 4-5 غزل. دا ډېر ګران کار دی. د هغې نه پس چې کوم دی مونږ د شاعرانو روزنه هم وکړه. محترم جاوید احساس صاحب هم راوغوښتو، رحیم بنګش صاحب سلیم بنګش صاحب راغی، د رحیم بنګش صاحب ورور دی. او د هغې نه پس چې کوم دی عباسین صاحب مونږ ته راغی، بخزاده دانش صاحب راغی او مطلب ډېرې مخکتنې وشوې. ډېر دې شاعرانو ته مونږ روزنه ورکړه، لکه ډېر خواري مو وکړه. په 2 کالو کې الحمدلله د امارات پښتو ادبي چمن دوبۍ د 20 کالو کار وکړو. دا نقیب یوسفزي صاحب دا ډېره غټه خبره ده. او اوس هم هغه رحیم صاحب چې کوم بنیاد ایښی دی، کومه ونې نه لکلې ده، هغې ته لګیا دي ټیم په ټیم باندې کسان راټولېږي او هغه دغه لګیا دی، یوه سلسله لګیا ده، سلسله مخکې روانه. ډېره زیاته مننه فرمان صاحب. شاعري څومره وخت نه کوئ؟ شاعري خو زه د 2010 نه کوم او ډېرې زده کړې مې چې کوم دي هغه مې په امارات پښتو ادبي چمن دوبۍ کې کړي دي. د هغې نه پس چې کوم دا په بنو کې د معیار ادبي جرګه چې کوم تنظیم دی د جاوید احساس صاحب دغې، د زاهد صاحب دغې، حمید وصال صاحب دغې، دا ټول ملګري د هغې څه مې ډېره ناسته پاسته کړې ده. د هغې نه مې څه زده کړي دي. او بل
هر هغه کس چې ماته یو لفظ هم را زده کړي هغه زما استاد دی هغه زه خپل استاد ګڼم او کوشش کوم د زده کړې د ښه غزل اورېدو او د ښه مثال ښه غزل لیکلو کوشش ډېر کوم ډېر ملګري داسې هم دي هغونه چې ته پوښتنه وکړې ستا استاد نو وینشتي وي دا خو به ډېره غلطه خبره وي نقیب یوسف صاحب چې مثال استاد نه منل هر هغه کس چې کوم دی هغه ما خبره وکړه تاسو ته چې هغه استاد دی زمونږ که څوک ماته یو ټکی هم را زده کړي زه ورنه زده کړه وکړم نو بس هغه زما استاد دی ډېره زیاته مننه څنګه تر اوسه کتاب ستاسو کتاب مې زړه غواړي چې کتاب ولیکم خو مطلب داسې ده چې زمونږ شاعري لکه نن سبا مقدار ته خلک ګوري معیار ته ډېر کسان نه ګوري او اصل په شاعرۍ کې معیار دی معیار ډېر ضروري دی مثال هر سړی راځي او کتاب چاپ کوي 400-500 غزلې په یو ځای باندې کوي او غټ کتاب چاپ کوي په هغې کې بیا 2 غزلې د معنی نه نو مطلب داسې کتاب که سړی چاپ کړي نو معنی نه لري زما خپل کوشش دا دی چې د هغه کیسر اپریدي غوندې یا د ریاض تسنیم غوندې 40-50 غزلې دې وي چې معیاري غزلې وي او خلک یې وګوري او خلک ته خوند واخلي ډېره زیاته مننه خبرې خو اوږدو کېږي نورې بیا ملګرو سره کلام شریک کړئ تاسو بالکل په سر سترګو د غزل نه مخکې څو شعرونه دي چې راشه په خندا شه په یو کړس مې را ژوندی کړه راشه په خندا شه په یو کړس مې را ژوندی کړه ګل مهرباني وکړه واپس مې را ژوندی کړه مننه راشه په خندا شه په یو کړس مې را ژوندی کړه ګل مهرباني وکړه واپس مې را ژوندی کړه او شعر ده چې تو خو د هوا په شانې راغللې او تیر شوې تو خو د هوا په شانې راغللې او تیر شوې ودرېږه سړیه تر خپل وس مې را ژوندی کړه ډېره مننه ته خو د هوا په شانې راغللې او تیر شوې ودرېږه سړیه تر خپل وس مې را ژوندی کړه او غزل دا زوړ غزل ده خو دا ملګري ډېر خوښوي چې مطلب ده چې د خپل وجود ستړي اندامه سړی چرته لاړ شي د خپل وجود ستړي اندامه سړی چرته لاړ شي د وحشت ډکه ماښامه سړی چرته لاړ شي ډېره مننه د خپل وجود ستړي اندامه سړی چرته لاړ شي د وحشت ډکه ماښامه سړی چرته لاړ شي او شعر ده چې اوس مې که وژنې او که نه مې وژنې دا یم راغلم اوس مې که وژنې او که نه مې وژنې دا یم راغلم یاره نو ستا د انتقامه سړی چرته لاړ شي مننه اوس مې که وژنې او که نه مې وژنې دا یم راغلم یاره نو ستا د انتقامه سړی چرته لاړ شي او شعر دی چې د خپل زړه او د نظر په تار ګنډلی دی یم چې د خپل زړه او د نظر په تار ګنډلی دی یم د دې ګلمخي ګلندام سړی چرته لاړ شي او شعر ده چې نه مې څوک خپل ګڼي او نه زه د چا خپل کیدی شم نه مې څوک خپل ګڼي او نه زه د چا خپل کیدی شم زه خو بېنامه یم بېنامه سړی چرته لاړ شي مننه ډېره مننه نه مې څوک خپل ګڼي او نه زه د چا خپل کیدی شم زه خو بېنامه یم بېنامه سړی چرته لاړ شي مننه ډېره مننه شعر ده چې د خپل مذهب او د خپل رب سره زه مینه لرم د خپل مذهب او د خپل رب سره زه مینه لرم بې له سجدې بې له قیامه سړی چرته لاړ شي ډېره مننه او ته راته وګورې او زه خو هډوپوی هم نشم ته راته وګورې او زه خو هډوپوی هم نشم ستا د نظر د دې ابهامه سړی چرته لاړ شي ډېره مننه او شعر ده چې زما منزل زما مرام ته یوه لاره نیسي زما منزل زما مرام ته یوه لاره نیسي بې له منزل بې له مرامه سړی چرته لاړ شي مننه ډېره مننه زما منزل زما مرام ته یوه لاره نیسي بې له منزل بې له مرامه سړی چرته لاړ شي او شعر ده چې مونږ که مرو که پاتې کېږو خو ژوند دلته کوو مونږ که مرو که پاتې کېږو خو ژوند دلته کوو د پښتنو بدبخته قامه سړی چرته لاړ شي ډېره مننه مونږ که مرو که پاتې کېږو خو ژوند دلته کوو د پښتنو بدبخته قامه سړی چرته لاړ شي او آخري مقطع ده چې داسې دې ډوب کړو
اخري شعر ده چې ته زندگی د فرمان او ته روح د فرمان ته زندگی د فرمان او ته روح د فرمان دا راته ووایه ګلپامه سړی چېرته لاړ شي ته زندگی د فرمان او ته روح د فرمان دا راته ووایه ګلپامه سړی چېرته لاړ شي څو شعرونه دي چې پروت په میز د میو جام یم لاليه پروت په میز د میو جام یم لاليه زه خو هسې هم بدنام یم لاليه پروت په میز د میو جام یم لاليه زه خو هسې هم بدنام یم لاليه او دا منمه چې ته ما محسوسوې نه دا منمه چې ته ما محسوسوې نه درد په ټول وجود کې عام یم لاليه دا منمه چې ته ما محسوسوې نه درد په ټول وجود کې عام یم لاليه او سره زر نه یم چې په ګرانه بیه کېږم سره زر نه یم چې په ګرانه بیه کېږم زه ارزان یم نیلام یم لاليه ډېره مننه سره زر نه یم چې په ګرانه بیه کېږم زه ارزان یم نیلام یم لاليه او اخري شعر ته راځم چې زه فرمان دی چې د مار په خوله کې ورکړم زه فرمان دی چې د مار په خوله کې ورکړم د کوم جرم انتقام یم لاليه ډېره مننه څو شعرونه دي د هغې نه پس بیا غزل ته راځم چې یو څو قدمه وړاندې ځم درپسې یو څو قدمه وړاندې ځم درپسې ګڼې بیخي سړي امرم درپسې یو څو قدمه وړاندې ځم درپسې ګڼې بیخي سړي امرم درپسې او شعر ده چې په زنځیرونو ځان وهم درپسې په زنځیرونو ځان وهم درپسې زه هره ورځ کوم ماتم درپسې په زنځیرونو ځان وهم درپسې زه هره ورځ کوم ماتم درپسې او شعر ده چې ای د زړه زخم ته آرام ورکوم ای د زړه زخم ته آرام ورکوم ای د سیګرټ کوم دم درپسې او غزل ده چې ویني ویني اوښکې تویوي سړی او ځي سړی ویني ویني اوښکې تویوي سړی او ځي سړی نوې لاره ځان ته لټوي سړی او ځي سړی او شعر دی چې بیا یې لوی سفر ته غاړه کېښوده روان شولو بیا یې لوی سفر ته غاړه کېښوده روان شولو خاورې په خپل ژوند بیا اړوي سړی او ځي سړی او شعر دی چې بیا د تورو سترګو نه په نیمه لار کې پاتې شو بیا د تورو سترګو نه په نیمه لار کې پاتې شو خپل زخم په خپل لاس بیا ګنډي سړی او ځي سړی مننه او شعر ده چې دغه یو سړي په فطرت پوه نه شوم تر اوسه د دغه یو سړي په فطرت پوه نه شوم تر اوسه ته ګوره څه په چل چل جنګوي سړی او ځي سړی ډېره مننه د دغه یو سړي په فطرت پوه نه شوم تر اوسه څه په چل چل جنګوي سړی او ځي سړی او شعر ده چې تا ته یې واپس بیا درکوي سړی او ځي سړی تا ته یې واپس بیا درکوي سړی او ځي سړی خپل زړه په ورغوي کې راوړي سړی او ځي سړی او شعر ده چې دا ځل به هم ستا دغه ګناه یو ځل بیا معاف کړم دا ځل به هم ستا دغه ګناه یو ځل بیا معاف کړم خپله زندګي بیا در بخي سړی او ځي سړی ډېره مننه دا ځل به هم ستا دغه ګناه یو ځل بیا معاف کړم خپله زندګي بیا در بخي سړی او ځي سړی او اخري مقطع ده چې یا پرمانه ستا د سینې اور کله زغملی شي یا پرمانه ستا د سینې اور کله زغملی شي خپلې سترګې دواړه پټوي سړی او ځي سړی ډېره مننه ډېره شکریه خوشحاله اوسې په زړه پورې کلامونه ملګرو ته هم خوند اخیستی یقین وکړه موږ ته نه هم بلا خوند واخیستو ډېره زیاته مننه ته مننه ملګرو هر چېرته چې ښاد آباد بریالي اوسئ تر بل ملګري پورې د الله په امان سلامات ډېره